دوستانو خانم د پښتو فلمونو یو ډیره مشهور اداکاره وه. اسې خو هغې پنجابي او اردو فلمونو کې ډیر غټ غټ کردارونه لوبولي دي او د پنجابي فلمونو چې کوم شایقین دي هغه خانم د پنجابي فلم هیروین په طور باندې پیژني. خو ولې خانم په ډیرو ښو یادګاري فلمونو پښتو فلمونو کې هم ښه کردارونه کړي دي او د پښتو فلم چې کوم زاړه شایقین دي اوس زموږ مشران دي هغوی خانم په ښه الفاظو باندې یادوي. د هغې وجه دا ده چې خانم یو معیاري کار کړی دی او د فحاشۍ او اوریانې او لغل ډانسونو نه ځان ساتلی دی. خانم د پښتو فلمونو د لومړي دور اداکاره وه. په ډیرو پښتو فلمونو کې د اول هیروین کردار کړی دی. د وچې خان، پړانګ، نهله دهلا او زناورې کامیاب فلمونه وو. د خانم تعلق د لاهور سره او د پښتو نه علاوه په ډیرو پنجابي فلمونو کې هم مختلف کردارونه کړي دي. ولې زیات شهرت یې په پښتو فلمونو کې په کار کولو موندلی وو. د خانم زیات فلمونه صابري فلم پروډکشن جوړ کړي وو او بیا هم د دغه پروډکشن چې د آینا او صابرینا سینماګانو مالکانو هم د صابري برادران یو ورور سره یې واده وکړو او د واده نه پس یې د فلم نه لاس واغست او د یو کور ودانې په حیث یو کامیاب ژوند تیر کړو. خانم د پښتو فلمونو یو مشهوره اداکاره ده او هغې ډیر ښه او معیاري کار کړی دی. ولې د هغې نن سبا د ژوند حالات څه دي د دغې زیات معلومات نشته ځکه چې هغه یو غریلو او خاتون جوړه شوې ده او نن سبا یې زیاتر تعلق چې دی هغه د خپل کور سره دی او پښتو فلم لاین هغه ډیر په ځوانۍ کې د واده سره پریښی وو.